Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The class 10th maths quadratic equations exercise 1.1 continue there. Okay, question number 2 के बामंगन part number 5 और 6 पार्शीदा बस solve को. The question number 2 के दाव solve each of the following equations by completing the square. The equation rakade quadratic equation rakade the by completing square that's a kawulli factorize kawulli. I mean to say that the solution set right there. ठीक शो خالد steps the step number first that write the quadratic equation in its standard form is that ax square plus bx plus c په دې form کې چی مطلب دا چې دلته یو x square بلته x بل پکې صحیح کانستانټ دی س دغه سي د دې سره د a b زموږ څه د کوفیشنټس دي نو as it is دا برابر دی دا بلته څه ولیکي دا به دغه سي لاندې راکوس کې 9x square minus 6x plus 5 by 9 صحیح شو is equals to 0 په solution کې بس وکړئ دا ولیکئ دا غینه بعد دلته which divide all the terms by the coefficient of x square if other than 1 که د 1 نه علاوه څه coefficient وو لکه اوس دا 1 نه دی کنه د x square coefficient لته شه 9 دی 1 نه دی نو په دې 9 باندې موږ څه کو چې دا 2 په 2 هم دوه سایډ نه ډیوایډ کوله که 3 په 3 هم کوله خو چې 1 وي بیا هم په خپل ځای as it is پرې ښودلی ٹھیک شو اوس چې 9 دی نو په 9 به موږ دوه سایډونه څه وکړو ډیوایډ کړو زه به چې 9x square divide by 9 minus 6x divide by 9 or plus 5 by 9 whole divided by 9 is equals to 0 divided by 9 ٹھیک شو ها په دې کې مزید لګي د سمپلیفای کې نورم 9x square divided by 9 دا as it is ولیکئ minus 6x divided by 9 دام as it is ولیکئ plus 5 over 9 divide by 9 دلته موږ د سیمون شو لیکل او دا 0 divided by 9 په خپل ځای as it is راوړل د دې divide by 9 مطلب دا چې دا 5 by 9 چې کم ټرم دی دام زموږ څه شو په دې 9 باندې ډیوایډ شوی دی ٹھیک شو خو بیا موږ د خپل اسانۍ لپاره اوس ګورئ چې څه به کوو مزید 9x square divided by 9 minus 6x divided by 9 plus 5 divided by 9 د خپل سمپلیفیکیشن د لپاره چې موږ مطلب دا سمپلیفای کوو موږ ته پکې اساني نو دا ډیویژن ساين موږ څه ته کنورټ کو ملټیپلیکیشن ته دا د میث رول دی ٹھیک شو نو چې دا موږ کله ملټیپلیکیشن ته چینج کوو دا 9 بچي شي 1 over 9 بشي ٹھیک شو دا بل شي چې 1 over 9 ګوره ډیویژن ساين وغه څه چینج شو ملټیپلیکیشن ته چینج شو ٹھیک شو او 0 divided by 9 شو داسې موږ وکړو اوس تاسو دلته وګورئ په دې کې دا 9 د 9 څخه کټ شو نو دلته به دا په 3 باندې کېږي 3 3s are 9 او 3 2s are 6 بیا دلته وګورئ 5 1s are 5 او 9 into 9 نه څه راځي 81 او 0 divided by something دا غي نه څه راځي already 0 ته راځي ټیک شو دلته به راشي زموږ سره x square minus 2x divided by 3 plus 5 1s are 5 9 9s are 81 ٹھیک شو او په 0 چې موږ په هر سیز ډیوایډ کوو کنه دا غي نه بچ راځي زموږ سره 0 راځي ٹھیک شو دا 81 دی ها خو let's come to the next step that is step number 3 په دې کې بس کو چې shift the constant term to the right side of the equation په دې کې constant term هغه term دی په کوم سره چې x نشته variable ورسره نشته نو 5 by 81 د سین سره د سی یو term دی چې د سره x نشته نو دا موږ سکو دا به right side ته shift کو د سی بشي د plus ته چې دا right side ته shift دا به minus شي نو x square minus 2 by 3x is equals to minus 5 by 81 ها x square minus 2 by 3x is equals to minus 5 by 81 په دې په شی was come to the next step that is step number 4 په step number 4 کې بس کوو multiply the coefficient of x with 1 over 2
د x چې کوم کویفیشنټ دی دا به ملټیپلای کړي د دې سره به څه ملټیپلای کړي 1 over 2 به ورسره ملټیپلای کړي داسې به ولیکئ چې 1 over 2 multiply with 2 by 3 دا د x کویفیشنټ دی دا 2 by 3 دې سره مې 1 over 2 ملټیپلای کړو بیا څه وایي دلته امپورټنٹ خبر ده then take square of the product دینه اوس څه راځي ګورئ دا 2 به دې 2 سره کینسل آوټ شي نو 1 over 3 به ترې راشي ٹھیک شوه then take square of the product دې له به څه دا پروډکټ ترې راغلی 1 over 3 دې له به څه وکړو سکویر به وله وارو دې نه مو واخیستو سکویر د هغې نه بعد به څه وکئ بیا وایي and add to both sides او دواړه سایډونو ته بیا څه کوي جمع کوي داسې به شي اوس چې x square minus 2 by 3 x دلته به هم plus 1 over 3 whole square وکئ او دلته به هم څه وکئ minus 5 by 81 plus 1 over 3 whole square وکئ ٹھیک شوه ګورئ څه چل مې وکړو د دې دا کوم کویفیشنټ چې 2 by 3 سره مې 1 over 2 ملټیپلای کړو څنګه چې موږ په لاست څلورو باندې کوېسچنو کې کړي بیا به څه وکړئ د هغې نه بعد چې پروډکټ کم رالی 1 over 3 پروډکټ رالی بیا وایي then take square of the product دې له به سکویر والی and add to both sides بیا به دواړه سایډونو سره جمع کوي نو as it is دغسې مې وکړه ټیک شوه په سټپ نمبر 5 کې به څه وکړئ ټیک شو سټپ نمبر 5 کې به دا وکړئ چې دې نه به اوس جوړ کړئ تاسو پرفیکټ سکویر به ترې جوړ کړئ څنګه به ترې جوړ کړئ دا زموږ مثال کې a سکویر شو دا b سکویر شو دا 2ab شو خو دا به تاسو داسې جوړوئ ګورئ چې a سکویر دا بل شو 1 over 3 دا پلس b سکویر شو ٹھیک شو او دا ماینس 2 a سره د x برابر دی او b د سره د 1 over 3 برابر دی هغې ته مه ګورئ به دې ټرم ته به پکې نه ګورئ ټیک شوه هلته به څه وکړئ and simplify the right hand side دا به simplify کړئ دا به رسي چې minus 5 over 81 او پلس د 1 د پاسه سکویر راشي 1 تی راځي او دا 2 چې دی دا د 3 د پاسه هم دی نو 3 3 زار دا به 9 شي ټیک شوه ښه دې زه پرې پوه شئ چې رایټ هینډ سایډ به اوس څه کوي دا به سمپلیفای کوي دا به څه وکړي ایز ا پرفیکټ سکویر ولیکئ دا اوس a سکویر او minus 2ab plus b square means دا فارموله شوله چې a minus b whole square دا بل څه ولیکئ چې x minus 1 over 3 whole square is equals to دلته به دله څه وکړئ LCM به وله والی داسې 81 دی مطلب داسې دي د 9 سره څه ملټیپلای کړو چې 81 ترې راشي 9 نه چې په 9 کې ضرب ورکړئ څه به ترې راشي 81 به ترې راشي minus 5 divided by 81 plus لاندې دې په 9 له ضرب ورکړو 81 دې ته جوړ کړو نو برله به هم څه کې په 9 کې ضرب ورکړئ ټیک شو 1 multiply with 9 زموږ سره شي 9 multiply with 9 ښه دې نه څه راځي دلته به ورڅه ګورئ دا خپل خو as it is به داسې راشي چې 1x minus 1 over 3 whole square is equals to minus 5 over 81 plus 9 9 ones are 9 divided by 81 ٹھیک شوه ښه دې نه بعد ته اوس ګورئ دا سټپ به لږ نور لاندې کړو ٹھیک شوه چې سوال به کو پورا ښه دا به as it is کاپي کوئ دغسې واپس وبلیکئ چې x minus 1 over 3 whole square is equals to اوس LCM 81 شو نو په اسانۍ ډینومینیټر سیم دی دې نه به یو راوالئ په اسانۍ به د یو بل څه کوئ ایډ کوئ دا به راشي 81 ښه اوس مزید ګورئ so x minus 1 over 3 whole square is equals to دې نه به څه راشي 4 لاندې څه شو 81 شو ګوره minus 5 دی او plus 9 دی minus 5 plus 9 9 روپۍ در سره دي څلور در باندې څه دي قرض دي نو چې ته څلور 15 روپۍ ته ورکړې ساري 15 در باندې قرض دي نو چې 15 روپۍ ته ورکړې ستاسو به څه پاتې شي څلور به څه پاتې شي بیا به څه وکړئ take square root on both sides of the equation and solve it به څه وکړو
دوان سایډ نه بچو کو سکوير روټ به ولوالو so x minus 1 over 3 whole square is equals to under the root 4 over 81 داسې به شي اوس دا به د دې سره کینسل آوټ شي هلته موږ داسې لیکلی چې x minus 1 over 3 is equals to دا مزید داسې هم کېدلی شي داسې موږ لیکلی شي 2 square او 9 square وایي تاسو څه وایي چې څنګه داسې ګورئ د دې نن څه راځي 81 راځي 9 are 81 د دې نه څه راځي 2 2s are 4 ټیک شو نو ځکه ما دا 4 2 square ولیکو او دا 81 مې 9 square ولیکو اوس x minus 1 over 3 is equals to دا زه داسې هم لیکلی شم چې 2 by 9 او whole square ځکه چې دا 2 په دې 2 باندې هم دی او دا 2 په دې 9 باندې هم دی نو د دواړو د پاسې زه څه کومه کامن شم اخیستلی ټیک شو د دې نه بعد دا دې څه کینسل آوټ شي نو څه به پاتې شي چې x minus 1 over 3 is equals to plus minus 2 by 9 یو ځل به پازیټیو والی چې x minus 1 over 3 is equals to plus 2 by 9 او بدل به څه والی چې x minus 1 over 3 is equals to minus 2 by 9 ٹھیک شو دا 1 over 3 باغه سیټ ته واړوئ رایټ سایډ ته به پازیټیو شي او دا چې ماغه سیټ ته ول دا به څه شي پازیټیو به شي سو x is equals to 2 by 9 plus 1 over 3 او دلته به شي x is equals to minus 2 by 9 plus 1 over 3 ٹھیک شو مزید ورته ګورئ اوس په دې کې دلته دا 3 دی خو دلته 9 دی موږ به LCM د دې 9 اخلو نو څه به کوو موږ چې د دې 3 سره به یو بل 3 ملټیپلای کړو چې د دې نه دا څه ډینامینیټر دی مطلب LCM راشي 9 ٹھیک شو دلته به موږ څه وکړو چې x is equals to 2 by 9 plus 1 multiply with 3 او لاندې به هم څه وکړو 3 multiply with 3 چې دا هم زموږ څه شي 9 شي ٹھیک شو دغسې به په دې کې هم داسې چل وکړو چې minus 2 by 9 plus 1 over 3 سره هم 3 ملټیپلای کوي د پاسانی سره هم 3 ملټیپلای دا یاد ساتئ چې لاندې 3 ملټیپلای کوو پاس به هم 3 ملټیپلای کوي ځکه چې واپس د خپل هماغه ټرم راځي 1 over 3 ٹھیک شو so x is equals to 2 plus 3 ones are 3 رالی او دینم 9 رالی او دینم 9 رالی خیال وکړه ډینامینیټر سیم شو مطلب LCM یې زموږ سره څه شو 9 شو کامن minus 2 divided by 9 او plus 3 ones are 3 divided by 9 اوس د ډینامینیټر نه به یو راوالی لاندنی ټرم ته ډینامینیټر وایي باندې څه وایي نیومریټر دلته د دواړه سیم دي د لاندنی نه به یو راوالی پاسنی به څه کوي ایډ کوي نو 2 plus 3 divided by 9 او x is equals to minus 2 plus 3 divided by یو به تراوالی 9 ٹھیک شو کوېسچن ډېر اوږد شو یار اوس دا ایکسپلینیشن دې لپاره کوم زم چې داسې واړه پکې اکثر هغه نه پوهېږي د دې نظر د دې هر یو سټیپ کول غواړم صحیح شوه سو x is equals to دې نه 2 plus 3 نه به 5 راشي 5 over 9 او دې نه به څه راشي 1 over 9 لکه چې minus 2 plus 3 وکړي نو 1 به ترې راځي لکه بیا هماغه زړه خبره 3 روپۍ در سره یو دوه در باندې قرض چې دوه ته قرض ورکړي نو ستاسو به څه پاتې شي 1 روپۍ پاتې شي سو solution set is equals to 5 by 9 and 1 over 9 دا کوېسچن ډېر اوږد شو ویډیو مو سره اوږدېږي نو انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 6 سالو کوو ټیک شوه دې کوېسچن نمبر 2 چې کوم 6 نمبر پارټ دی دا به انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې کوو